د کینیا د پلازمېنه نایروبي په یو سکول کې د فزیکس استاد پال واویرو دی چې له زړو او خرابو شوو لیپټاپونو له بېټریانو څخه د موټرسایکلو هغه ډول بېټرۍ جوړوي چې په بجلی چارج کیږي. پال واویرو دا کار له هغه وروسته پیل کړ چې په بجلی چارج کیدونکي بېټرۍ والا یو موټرسایکل یې واغسته او هغه خراب شو. واویرو اوس د ایکو موبیلس په نوم د برقي موټرسایکلو کمپنی جوړه کړې ده. ایکو موبیلس موټرسایکل په تیلو د چلیدونکو هغونه زیات ګټور دي، د سمولو خرچې کم وي او هیڅ مرمت ته ضرورت نه وي، ځکه چې په دې کې داسې مکینیکل پرزې نه وي چې اکثره سمیدو ته ضرورت وي. موږ د دې د سرویس لپاره دوه کلونه ورکو، ځکه چې په دې کې انجن نه بلکې موټر وي. بل د ایکو موبیلس موټرسایکل چارج کول د تیلو د هغې په نسبت ډیر ارزانه وي، نو د خرچ او د مرمت په لحاظ سره دا زیاته موثره او اسانه وي. This will be more cost effective and number 2 in terms of maintenance this will be very easy to maintain. پال واویرو له زړو موټرسایکلو څخه فریمونه راوباسي، لاغې انجن لري کړي او پکې موټر او بېټرۍ ولګوي. هغه وایي که د موټرسایکل بېټرۍ په بجلی پوره چارج شي نو دا بیا 100 کیلومتره فاصلې پورې چلیدای شي. د پال واویرو دا جوړې شوې موټرسایکل اوس په کینیا کې نور خلک د ټیکسي په توګه او د سامان وړلو راوړلو لپاره هم کاروي. په تیلو چلیدونکي موټرسایکل د وخت او تیلو په حساب سره زیات ګران وي او برقي موټرسایکل زیاتې مؤثره وي. زه یوازې په $2 ټوکن واخلم او دا ټوله ورځ ما کار کوي. په کینیا کې د ماحولیاتي چارو پوهان وایي چې په بجلی چارج شوي موټرسایکل د چاپیریال پاک ساتلو لپاره هم ډیر ګټور دي.